د نن ورځي مهم خبر تازه فشاګری حقانی د کابل سقوط کې را سره کارزي عبد الله واطا محمد نور همکاري وکړه سلام شړی مشي وخت مو په پا خیر پام وکړئ د نن ورځي مهم خبر ته تا. د طالبانو د کډواله واستنی دونکو چارو وزیر خلیل الرحمن حقانی شمشاد تلویزیون سره په مرکه کې ویلي د جمهور نظام د سولي علي شورا مشر ډاکټر عبد الله عبد الله ور سره په بیا وښمنېدو کې ډیر همکاري کړي اواته محمد نور هم ور سره باید کړی وو نو موري همدار از ویلی د سولي خبرو پر محال ولسم شرغني ته هم پلاوي اشته ولوي او د کابل د سقوط پر محال عبد الله او کرجر را په اړیکه کی وو هغه ل حقاني وای ل طالبانو سره د عبد الله عبد الله د همکاري لا اصلي کور سره پرود دی او د نو موري ل قوله وای ډاکټر عبد الله راتو ویل په سیاسي حال او مذاکراتو کې ذکر کوم او دلته ته کارکوه اقني وای د جمعیت ګون یو مشهر اته محمد نور ورسره لیدلی او د یو ځای کېدو بیا ته ورسره کړی وو قسمه وکړ وای را سره وکړه ما ورته ویل موخه په زور یا رضا واک تر لاس کړ ته بس کوي ماته لاس را کړ په لاس کې بیا ته وکړ خو خپل بیا ته مات کړ په ورته وخت کې چې د مزار شریف د سقط پر محل هم ورسره اته نور پو تماس کیو تر دې چی په هراتان وو وخت او مزار شریفي طالبانو ته تا پر خپد اسماعیل خان او سیاف سره هم تماس کیو اسماعیل خان سره مو تر شلو ډيري غونډي وکړي او مستن اسناد لرم تر هغه له استاد سیاف سره به تماس کیو چې په کابل هوای ډګر نه نوډ دا قانی شبکې د جمهوریت نظام د څه خود پر محل یادو چیرو سره د طالبانو د پټو معاہداتو او مامملو پرده پورته کوي سرچینیزا وی نیوز ته وویل د مقاومت شورا غړي استاد عبدالرب رسول سیاف په یوه غونډه کې د جمهورری نظام د سقوط مخامخ پر غلس مشرغنی او د هغه نږدې ټیم باندې اته ولې او د غنينګ دې ملګرو ته د خینانو لقب کارولې د طالبانو ورسته یو څرګندونو څخه څرګנדיږي چې د پي سوو ام تي ازاتو په بدل کې یادو کسانو له طالب مشرانو سره پټي ماملي کړی وي او د دې یو پبل پسې په خپل د طالبانو لورې د افشا کېدو په حال کې دي تاسو نو دا دنوري چمتو کله خبر کغه نور تازه او مهم معلومات ترلاسه کړئ نوم د وزمي یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ تر بیا خې چاري خو